ستړي مشئ له واشنگټن د خبرونه هېلو ویدا زرحمان بنرایم نن د نومبر 28مه ده په غزه کې د ونیو د جګړې وروسته د اسرایل او حماس ترمنځ د سلور ورځو جنگبندي د 2 نورو ورځو د پاره غځول شوې ده ملګری ملتونو ویلي دي د اسرایل او حماس په جګړه کې د جنگبندۍ د تړون لپاره رواني خبرې باید دوامدار پاتې شي د اسرایل او حماس ترمنځ د سلور ورځو جنگبندۍ کې حماس او اسرایل دواړو یو شمېر بنديان آزاد کړي دي په 9 اکتوبر حماس په جنوبي اسرایل حمله کړې و د اسرایل په وینا د حمله کې 1200 کسان وژل شوي وو او حماس 240 کسان اغوا کړي وو په غزه کې د حماس په ضد د اسرایل په عملیاتو کې د رپورټونو تر مخه د 1400 نه زیات کسان وژل شوي د 9 اکتوبر وروسته د اسرایل پوز ویلي وو حماس به د منځه لری کوي او د غزه په پټۍ کې 14 کلنه واکمنۍ به ختموي او دغه هدف به ترلاسه کوي هلته د غربي ملکونو او د یورپی اتحاد چارواکو د ګل یا دوشنبه په ورځ د سپین په بارسلونا ښار کې ویلي دي چې د دوه ریاستونو د جوړېدو ترکیب د فلسطینیانو او اسرایل ترمنځ د جنگ د ختمېدو یوازینی لار ده نن په خبرونه کې د چمن پرلط معلومات هم درکو چې په یو کم سلوختم ورځ هم روان دي پرلط کوونکې غواړي چې د سیمې د خلکو لپاره د ویزې شرط بیرته واخیستل شي نن دغه پرلط ته د پښتون تحفظ مومنټ مشر منظور پښتين هم ورغلی وو خو ولزو فرانس ته د وخت سره ملګری کیږي خبريال یونس خان سړي مشه السلام علیکم وعلیکم السلام یونس خان دوه ځان له غونډې شویری پاغې د معلومات اخلو اول د برسلز د میټینګ یا د غونډې حال راکای برسلز کې د ناتو مشرانو غونډه شوې ده په دې غونډه کې د اسرایل د وسنۍ جګړې او د دې د حل لپاره څو وړاندیزونه شوې دي موږ خبرول شي جی دا 2 ورځې غونډه ودلته برسلز کې او نن او سبب دای پرون چې د دې په اړه کې د دوی چې نیټو سیکریټری جنرال دو چې پریس ټاک کړو او دوی ویلي چې د غزا کې چې د جنگبندي چې د ډېر سخت ضرورت ته او چې الته چې غزا کې چې کم مسایل دي عوام ته هغه حل لپاره دا ضروری ده چې الته جنگبندي وشي مستقل تور باندې ترڅو چې غزا ته کې کم مریضان دي او ته لپاره هغه مشکلات چې دي هغه حل شي هغه ته امداد ته هم ورسیږي هغه کې دوی هم دا نور هم دا خبره کړې و چې یرغمالیان چې کوم اسرائیل کې دي کوم چې حماس سره دي هغه هم پکار دي چې واپس ورکی او امدادي سرګرمیان چې دي هغه هم ډېر ضروری دي دوی ویلي چې التا اوس یخني شروع کیږي او التا یو انساني بحران دا روان دي د دې په وجه باندې التا انساني بنیادونو باندې کار کول ضروری دي او د دې لپاره ضروری ده چې حماس او اسرائیل مستقل تور باندې هم جنگ بندي او کی د دې نه علاوه نیټو چې کوم مشر دی هغه دا خبره کړې و چې عراق کې او شام کې چې نیټو او د یورپین فورسز باندې حمله کیږي بحري جهاز چې کوم تجارتي دي په هم حمله کیږي او هغه په اړه کې دوی دا ویلي دي چې ایران چې دی ایرانی حکومت هغه ته مدد کوي په هغه باندې دوی تشویش هم اعزاز کړی دی ها یونس خان اول خو ما رانویل هیر شو چې تاسو په ډیر خسته ځای کې ولاړې فکر کوم حالت یې خوم دې ډیره مهرباني خا د برسلز غونډه ذکر تاسو کو یو بل غونډه چې په بارسلونا کې کیږي نړیوال پکې شرکت کوي دي کې یو خبر مخه ته راغله دي چې د فکر کې یو خو د جنگبندي وشي د دې په خلل راته وای دا په کوم بنیاد دی کول غواړي بیا به در نظر د 2 سټیټ سولوشن یا د ورثتي تګلارې پالیسی چې دا یا ترکیب چې دی په دې معلومات واخله جی بالکل دا عرب ممالک او د یورپین ممالک چې دی دوی د جمعې پورز او د پیر پورز چې دی یو غونډه کړې و او د کې چې دی 43 ممالک چې د کې شرکت کړي دي کې د میډل ایست یورپین او مشرقي افریقا چې د ممالک د کې شرکت کړي دي او د کې د سعودي عرب چې دی هغه د او آی سی او د عرب لیگ پکې نمائندګي کړي دا او د کې زیاتره په دې خبره شوې ده چې جنگبندي وشي 2 سټیټ ریاست د لپاره چې دی اقدامات وشي او د دې په اړه کې چې دی ټوټل د یورپین ممالک میډل ایست کوم ممالک دي او دا چې
افریقن ممالک دي د دوی په اړه کې 43 ممالک دي چې دوی بارسلونا چې کوم یو ټوریزم او سیاحتي شهر دی دغه کې د 2 ورځې غونډه شوه او په دې کې د دوی دا خبره شوه چې د فلسطین او د اسرائیل دوه ریاستي حل لپاره چې دي مشترکه کار یونس خان تاسو فرانس هغه هیواد دی چې دغه صدر پروسیو کې دغه بیان په مطبوعاتو کې راغلی د جګړې پاکله نور اروپאי هیوادونو کې فرانس په دریس کې په سوچ کې د جګړې پاکله فرق واقعي لوی دی موجود دی فرانس ولې تاسو فکر کوئ چې د نور هیوادونو په پرتله لکه مثال په توګه د جرمني یا د انګلند په مقابل کې سخته خبره زیاته کوي د اسرائیل او د حماس په جګړه کې بالکل کله چې جنگ شروع شوه او آی وخت چې دی فرانس ډېر سخت سټانس اغشتل او دا ویل چې موږ اسرائیل سره یو ډېر کولم سټانس او لیکن هغه نه بعد چې بیا دلته پروټیسټ وشو هغه پروټیسټ نه بعد موږ کتل چې ډېر زیات خلک چې دی دلته پروټیسټ شوی بیا پولیس کلیش شوی د پولیس سره د عوام جګړه شو هغه حکومت باندې ډېر غټ پریشر سات شو هغه نه بعد بیا چې فرانسیسي صدر ایمانوئل ماکرون هم چې خپل بیان بدل کو هغه بیا د جنگ بندي په اړه کې خبره وکړه هغه دا وایي چې سیویلین چې الته غزا کې مړ کیږي شهیدان کیږي دا غي د پاره هم چې دی دا غلط دی او جنگ بندي ضروری ده نو موږ کته چې کله شروع کې چې جنگ شروع شو آی وخت فرانسي صدر یو خپل سټانس اغشتل اسرائیل په حق کې لیکن بعد کې بیا هغه عوامي دباو په وجه باندې هغه خپل رائے هم بدل کړه دغه شانتي شیزونه بیا موږ نور یورپی ممالک هم قتل چې شروع کې موږ قتل چې هغه بدا ویل چې دا جنگ حماس شروع کړی دی د دې په وجه شروع کې چې دی حماس سره چې دی همدردی د یورپین ممالک کم وا لیکن بعد چې کلو قتل چې هسپتال کې بمباری شو بے ګناه خلک پکې ډېر زیات دي جنگ کې چې دی نقصان ورسید د دې وجه بیا یورپین چې کوم عوام پریشر هغه په وجه بیا د یورپین چې کوم مشران دي دا غوي لږ سوچ تبديل شو یونس خان ډېر مهرباني چې ما سره ملګری شوی خپل خیال ساتي مننه ډېر مهرباني دا خبريال یونس خان د فرانس نه وس زم د اسرائیل یروشلم ښار ته د هغه ځای سره ملګری کیږي خبريال یشایا روزنمن سره به خبرې په انګریزي کې کوم او تاسو لپاره به کوشش کوم چې په پښتو کې وژبړم هلو یشایا روزنمن ثانک یو سو مچ and good to see you again Yeshaya, I can't hear you. I think there is a audio issue. Can you fix your audio? Your mic. You think your mic is on? Let me check with my colleagues if they can fix that problem. Yeshaya Rosenman به ماته وایي چې د اسرائیل حماس پروس چې دی هغه دا وخت په 15 ورځ دی نو تازه حال څه دی دین علاوه په قطر کې چې کوم خبرې تر روانې دي د دې تفصیل به تاخلو د اسرائیل په پارلیمان کې اسرائیل قام کې د جګړې په اړه کوم تفریق شته دی کنه Yeshaya, can you hear me now? Yeshaya, can you speak? Okay, Yeshaya is coming. Okay. Yes, okay. I will talk to him again. یشای ما سره ملګری کیږي دا تاسو په تیم کو چې دنیا چې د دوه ریاستي تګلارې خبره کوي اسرائیل په دې اقل څه ګمان کوي او بل دا چې په سوشل میډیا باندې څه خبرونه راغلي دي چې هاستیجز یا برام تکړه شوی خلک چې دی هغه د حماس نه خوشاله دي حقیقت سره ز خپل سورزو پورې په اسرائیل کې دوه شتور د پورې د جګړې کوریج ما کوو هلته موجود ما اسرائیلیانو سره په خپل د نزدې ولیدل کسی به هم درته کوم راتلونکو خبرونو کې باقي پروګرامونه درته خېما خو زه غواړم چې په پروګرام کې منګه د شاینه معلومات وکړو بیا ټو سټیټ سولوشن یا د ریاستي تګلارې چې په هغه باندې سیړنیز باسو کو د پروګرام په اخر کې به د چمن د پرلت هم باس کوم چمن پرلت په حکم سره وختم ورځ باندې نن عمر روان دي او داخله غواړي چې د پاکستان له حکومت نه لګول شوی د ویزې شرط یا قطغن ختم کړي شي زموږ کوشش روان دي چې شامل سره ملګری شي او څنګه چې هغه ملګری شي زه به دا غنده معلومات اخلم په دې جګړه کې تر اوسه پورې سلور ورځې جنگ بندي شوی و دې جنگ بندي کې توسيع شوی دا یا اضافه شوی دا او په دې کې شرط خودل شوی دی آیا دا توسيع او شرط د دواړه ریاستونو ته او بخای دواړو طرفونو ته یا فریقینو ته قبول لې مثال په توګه اسرائیل یا د حماس کم چې په غزه کې دي او آیا د جګړې او درېدو امکانات څومره دي موږ سره شایله د اوسه پوری فکر کومه نه دی ملګری شوی څنګه چې یشایا are you with me? Yes, sir. I can hear you now, sir. Thank you. Sorry for the inconvenience. Yeshaya, thank you so much. I have a question for you. Israel-Hamas truce, now it's in 5th day.
After a one-day extension continues, Israel vowed to extend its pause in attacking Hamas in Gaza. Up to 175 hostages may be held by Hamas and allied militants, potentially prolonging the ceasefire for 2.5 weeks. What's the strategy in the Israeli Knesset regarding this situation? So, after the states support, they're not. But public opinion, Parliament. Yeshaya, sorry, I still have an issue with your audio. I don't know. We need to fix that. Without that, it should be a bit difficult for our audience. It's okay. Well, let me ask my colleagues to call you back. Uba khaida ma tapos da kړو چې را 15 ورځې تروس یا جنگبندي شوی و او یو ورځ په کې اوس اضافه شوی دا د غواړي چې اسرائیل غواړي چې په غزا کې د ورځ اوربند چې دی وغځوي خو ما تاسو دا وکړي چې یو سل 15 یا پورې خواوشا وسم برامت کړی شوی خلک چې دی هغه د حماس او نور وسلوالو په قید کې دي آیا په ممکنه توګه باندې د دې برامت کړی شوی خلکو د حماس په ولقه کې کېدو مقصد دا دی چې د دینه باغت تر دوه اونیو پورې ګټه واخلي او په دې لړ کې په اسرائیل کې سټریټجی یا تګلارې سلیدل کیږي غواړم کته د سزا رابطه سم شي چې دا تاسو وکړو زه په خپل چې په اسرائیل کې ما په یو شمېر ښارونو کې یروشلم تل ابیب اشکلان او غزا تړانګ کې د خلکو سره هم ولیدل چارواکو سره هم ولیدل خبرې اترې هم وکړې غټه فکرمندي چې وا په اسرائیل کې یو چې وا غدا و چې د حماس په ولقه کې برام تکړه شوی خلک چې د اخلاص کړی شي په دې لړ کې تاسو به خبرې خو زه به یو ځل بیا تکرار کوم تاسو ته چې د اسرائیل د استخباراتي ادارې موساد او د امریکای د استخباراتي ادارې CIA په کوششونو سره چې پکې د قطر منځګړتوب او د مصر منځګړتوب شامل وو د یو پریکړه د ورسېل او دا پریکړه د 13 جمعې پورز عمل کېدل شروع شو جنگبندي وشو نږدې سلیریش برام تکړشي وګړي چې حماس پرې خودل او داغه په بدل کې نږدې یو کم سلبیخ فلسطینی وګړي چې د اسرائیل په قیدونو کې قید وو هغه پرې خودل شو دواړو طرفونو ته په دې باندې خبر راغی چې دا کامیاب شو بیا نن دا جګړه چونکه اوربند موده پرون پوره کېده نن پکې یو بل اضافه وشو او په دې اضافه ولې وشو په دې باندې د اسرائیل د وزیر اعظم نتنیاهو خبرګون سده ولې داسې غواړي دې باندې نن یو بل پرمختګ روان دی په قطر کې خبرې اترې روانې دي او په قطر کې خبرې اترې شاید د مکمل سیسفایر یا اوربند په لړ کې وي زه چې په اسرائیل کې ما د اسرائیل وزیر اعظم نتنیاهو او نور چارواکو نه وریدل چې هغه په مکمله توګه د جنگبندۍ په حق کې نه دی بلکې هغه خپل یو هدف یو ټارګټ یو نخا په نخا کوي او غدا ده چې په غزې تړانګ کې د حماس د 1400 کلونو جګړه چې دا واکمنۍ چې دا به ختموي په دې موضوع موږ کوشش روان دي چې د یشای سرزمنګلی قسم شي بیا مو سره خبرې وشي زما ملګری کوشش کوي تر هغه پورې به خبرې وکم د سړون کی او خبريال جاګر خټک سره مشه بنيري صاحب تاسو ته کتونکو اوریدونکو ته سلامونه احترامونه او په خیر راغی ډیر مهرباني خټک صاحب ما خو سفر فرق او د هغه ځای نه مړي خبرونه هم راوړي دي هغه هم د خپل لیدونکو اوریدونکو سره شریکوم لیکل به هم کوو خو پروګرام روان دی او نن په بارسلونا کې چې کوم غټ خبر دی ورلد لیډرز یا نړیوال مشران چې دي اگر غونډشي وو هغه یو خبره بیا تکرار کړي دا وقدا ده چې د دې مسلې حل دوه ریاستي ترکیب دی منګه لیدونکو اوردونکو ممکنه توګه باندې په دې موضوع خبر وي خو زه غواړم چې ځل بیا خبر پوکو دوه ریاستي ترکیب څه شي دی ورې دا چې کله اسرائیل یو د ملګرو ملتونو یو قرارداد په نتیجه کې جوړ کړل شلو 1988 ختم کې هغه نه پس یو جنگ هم شروع شولو هغه وخت کې قرارداد دا نو چې صرف یو اسرائیل و جوړیږي بلکې قرارداد دا او چې یو اسرائیلی ریاست او هغه سره یو فلسطینی ریاست به آزاد جوړیږي چې کوم به پر امنه طریقې سره یو بل سره ژوند کوي دا بنیادی توګه باندې یو سوچو او دا یو د ملګرو ملتونو یو فیصله هم و چې کوم کې یروشلم د فلسطین دارالخلافه و او بیا غن پاس په دې باندې جنگونه وشول 1988 ختم کې اټول کې اول عرب اسرائیلی جنگ کم تمغه وي 1948
عرب اسرائیلی کانفلیکټ یا وار هغه شولو چې کوم کې اسرائیل چې کوم مختلف عرب هوادونو چې کوم کې مصر شام اردن وغیرہ شامل وو ته نقصان ورسېدلو او بخای ډیر وبخای ز تاسو لک سات لپاره خاص کوم چې ما سره ایثار شي ما سره د اسرائیل یو خبريال لې داغه په قسم مشکل وو ز فکر کوم وسم شوه دی چې داغه نه تازه حال واخلم خټک سب تاسو په خيګه نه تاسو ته بیا راځم ضرور Yeshai, are you with me? Can you hear me? Yes, if you hear me. Yes, I think it's good. It's good enough right now. I'm sorry. Let me ask my question. Do you remember my question, or you want me to ask you again? Yes. So I began to say we do not know the implications of the war cabinet, the small war cabinet, but members of Knesset Parliament that do speak their mind, and public opinion disputes what the government is doing. There are those who say that releasing the hostages is such an important mission that the ceasefire should continue, even if it means the cease of war, and which might even lead to the stop of war altogether. And there are those who are saying that this is a distraction from the real goal, which should be finishing off, toppling the Hamas leadership and continuing with the war until its successful end, meaning the conquest of the Gaza Strip and the toppling of the Hamas leadership. So the public opinion now is split between these two sides. Yeshai, okay, let me translate that into Pashto, then I'm coming to the next question. Yeshai, چې ما کوم تاسو کو نه غواړم چې آیا په دې لړ کې په اسرائیل کې سټریټجی یا تګلارې سره یو خبره خلاصه چې د ویلا غدا ده چې په دې سیز فایر یا جنگ بندي باندې زیاتره خلکو ګمان یا فکر داله چې سیز فایر د کنټینیو وي یعنی اور باندې مستقل ساتل شي او په دې لړ کې په ځانګړي توګه کم خلک چې برام تکړه شوی دغه کورت راوستل شي شاید there is a meeting going on in Qatar as we know that CIA American and the Mossad were working with Qataris and they were mediating this truce. Is there anything new you can tell us about that? So, as you know, as of an hour ago, the head of the Mossad, David Barnea, William Burns, the head of the CIA, the Emir of Qatar, and Egyptian representatives are meeting in Qatar. Qataris have also landed here in Jerusalem to meet with the Israeli leadership. They are discussing both the lengthening of the ceasefire, which would mean the gradual release of more Israeli hostages, around 10 per day, or the other possibility would be a bigger deal, which would lead to the release of all hostages, including men and soldiers who have not yet been released. So it's unclear what the details are, but those are the issues being discussed. اوکے بل ته پوزنه ما داو چې په قطر کې دا وخت هم یو غونډه روانه ده تازه حال سره د یو سات مخکې پورې خبرونه داو چې د استخباراتي اداره چې د اسرائیل کوم د موساد د امریکایي استخباراتي اداره CIA د مصر او د قطر په منځګړتوب باندې د نوې ډیل کوشش کوي او غټه خبره پکې دا ده چې سیز فایر یا جنگبندي چې د ممکنه توګه باندې د دې د غزولو لپاره کوششونه وشي او دا وخت د سیز فایر یا د اوربن پلړ کې چې د خبره تر رواني د ممکنه توګه دا چې په دې کې د کامیاب شي یشایا in the Israeli parliament with its coalition government and opposition is there any internal divide in the war against Hamas and the effort to recover the hostages? Yes, so there are those who are saying that the hostages should have much less priority. This is a minority voice, since the hostage lobby is very strong, and people, and they have a lot of the media is saying that hostages have to be released at any price. But more wiser commentators, I believe, have pointed out that if the hostage efforts harm the war, we must concentrate on the greater goal, which is winning the war, toppling Hamas regime, etc. Other issues that are being debated, but only are being less debated, but are still being debated, is what will happen after the war. It is yet completely unclear who will rule the Gaza Strip after the war. Whether there was talk of relocating Gazans into Sinai or to Europe. This is something that allegedly Prime Minister Netanyahu has discussed, but United States government and the Egyptian government are both very much opposed to it. For different reasons, that it will either end Palestinian attempts for statehood, two-state solution, or Egyptians do not want these people in their own territory in Sinai. So the issue of what will happen the day after the war
is yet to be discussed on a large scale. Okay. All right. I need to ask you one more question about that, but let me translate this first. ودینه ما تاسو دا کو چې اسرائیل کې یو کولیشن اتحادی حکومت ته اپوزیشن یا مخالفت هم ده آیا د جګړې په بنیاد باندې او د خلکو د برامت شوی خلکو کور تر اوسطو په بنیاد باندې کم تفریق شته په اسرائیل کې نو د ول چې د هوسټیجز یا واکش کړي شوی خلکو په موضوع باندې یو ډیره لوی لابي دا یا خلک د چې هغه د دې را وسول لپاره کو غږ پورته کوي او هغه محسوسيږي په کنسټ کې یا پارلیمان کې ابسولوټلی د ویل شي په یقیني توګه باندې په دې خلک یو ده د دې علاوه هغه دا ویل شي بل ایشو چې دا غټه موضوع چې دا یا مسله چې دا هغه دا چې د دې جګړې وروسته بعد د غزي په تړانګه کې واکمنۍ د چاوي او په دې باندې باسون روان دي د باندې د اسرائیل وزیر اعظم هغلی بنجامین نتنیاهو دا خبره کړې و چې د واکلت نه ساتل غواړي خو تنظیم به د اسرایلی ځواکونو سره ضرور وي په دې لړ کې ایجپت یا مصر او امریکا هم غواړي چې د غزې تړانګ وخت د فلسطین غربي غاړه کې واکمن محمود عباس ته وسپارل شي an extra question on that Yeshaya as we know that Prime Minister Benjamin Netanyahu have said that they don't want to control Gaza forever. However, there will be military presence. Is this still the stance of him, or is it's changed now? What they're thinking after the demand of the US and Egypt, they have said that it shouldn't be controlled by Israelis. Instead, it should over to the Mahmoud Abbas leadership. Tell me something more about that. Yes. So I will say that throughout his entire tenure as prime minister, ever since he came to power, Prime Minister Netanyahu has done everything not to control Gaza, to contain them, and not to have Israelis controlling him in any form. This does not seem to be tenable anymore, since now he has come to, against his own best wishes, he now has to topple the Hamas leadership, to topple their rule in Gaza. This is a consensus now in Israel. And it's yet unclear who will rule Gaza the day after, because the Americans want the Palestinian Authority back, but the Palestinian Authority has no public support in the West Bank. Mahmoud Abbas is 83 years old, I believe, and he will not live forever, and he does not have a successor. So anarchy might break out when he dies. They have no public support in the West Bank. If elections were to be held tomorrow, everyone agrees that the Hamas would win in the West Bank. So the Palestinian Authority is corrupt, they're unpopular, they're not capable of ruling Gaza. So as of now, I think it has simply not yet been decided who will rule Gaza. Nobody knows how to answer this question properly. Okay, دنه ما تاسو کو چیرې آیا د اسرائیل په دې د ریسک څخه فرق راغلی دی چې غزې په تړانګه کې به حکومتي د شوابي د ول چې په دې ډړ کې نه راغلی خو دا خبره شاید د منلو وړ نه وی چې درې اتیا کلن سپین روبه محمود عباس په واکمنۍ وساتل شي کنه بیا هم زه دا وایم چې د چا عمر چې دی هغه په دې باندې دا باس کول شعر د عمر په وجه باندې هغه د قابل دی کنه دی یو ځانګړي دریز دی خدا د یشای خیال له بهرال یشای am coming to the next point as you know world leaders assert that the two-state solution is the only answer to the Palestinian-Israeli conflict. Any recent response to this statement in Israel? I don't think Prime Minister Netanyahu has talked about it in the recent days. But all the public commentary you see in the news and academics and journalists are all saying that the two-state solution has never been farther away. Nobody, in other words, it is clear that if Israel will give the territories to the Palestinian Authority, it will very soon collapse and it will be taken over by Hamas. And the nightmare that we have seen in Gaza would inevitably repeat itself in the other territories in Judea and Samaria if we give it to them. So the two-state solution, the consensus right now is that it is never seen farther away. It's debatable whether it is possible at all and what the alternatives are. So just tell me, Yasha, if the two-state solution is not a solution for Israelis, academia, journalists, or other power corridor people, so what is the solution then? Is there any solution in Israel about that? There are minority solutions that till now nobody was willing to talk about. For instance, the issue of relocating Gazans back into Sinai or into Europe
was something that you could not mention until very recently, because people would claim you are doing ethnic cleansing. But nowadays, given the dire situation in Gaza and the fact that most of the people there seem to have no future at all in Gaza, then they're saying that this is the best humanitarian solution to relocate them elsewhere. So there are other solutions for the other territories were, I would say, still remain at the fringes at the margins of Israeli discourse. Okay. And it's yet unclear. I don't understand. Got it. I have one more question for you, but bear with me. Let me translate that first. د نماده تاسو کو چیرې د دوریاستی تکلارا کم ورګون چې مخه تراغله د ورلد لیډرز یا نړیوالو مشرانو لخوا اسرائیل کې پدې باندې سغبرګون د یا د تسنګ قتل کیږي د ول چې په ریاست کې په اسرائیل کې زیاتره خلک چې پکې اکیډمیا هم شامل دي، خبريالانو هم شامل دي، سیاسي مشرانو هم شامل دي. په دې موضوع باندې دوریاستی تکلارا غوته د مسلې حل لخکاری بیا ته ما تاسو کو چې وراثتي تګلاره تاسو ته حل نخکار نو بیا حل څه دی هغه ول چې دا جواب لا تر اوسه پورې جا سره نشته. البته غټ فکرمندي دار چې په غزه کې تړانګ چې خلک کوم موجود دي هغه ریلوکیټ شي نور زوین ته ولېګل شي کوم زوین ته ولېګل کیږي په دې ډول کې مصر او اردن خو انکار کړی دی ځکه چې د بخواره سیالته موږ ته خټک سیب د دې تفصیل لږ سات کې وایي چې الته نور خلک نشي غسل کېده. دا مسله کروشل یا کریټیکل یا مشکل ده په دې وباس کو. اب I have one more question for you, Shaya. Amid circulating social media news that some hostages speak positively about Hamas, what is the reality of that situation? Yes, so some of the hostages have written letters in Hebrew commending Hamas for their lovely hospitality. These letters were obviously written by force. They were forced to write these letters. We saw the reason is very simple. Until now, only women and children were released, and all these women, almost all of them, have male relatives who are still hostage in Gaza who are not released. So they have to write what Hamas tells them in order to keep the peace of their relatives. We also saw they were forced to wave and smile as they came out of Hamas cars into the Red Cross custody. Right now, as we are speaking, in Tel Aviv, Dr. Hagai Levine, a public health expert, is having a press conference. I believe it's right now, and he is discussing what actually went on with the hostages. Reports are already coming out that women and children were kept in cages. Children were threatened by guns. They were forced to watch the movies of the massacre, of the brutal killings. They were tortured. There are signs of orthopedic injuries, and they were given very little food. So the reports are already coming out of what actually happened, and they will continue to come out in the next next coming days. بل تاسو د مداو کو چې د برامتشي خلکو په خپل په مطبوعاتو کې خبرونه راغلي دي چې هغه د حماس په خپل مثبت خبرې کړې دي د ویل چې او په هیبرو ژبه کې هغه ځری خطونه لیکلي دي او په دې کې د حماس د ملمسیا ذکر شوی دی او د خطونه چاپ شوی دي او د دې شاید دریز داوی یا علت داوی چې د حماس په لقب کې وسم ځنې سپین روبي مشران خزین نرن ماشومان په قبضه کې دي او داغي یو علت داوی چې دی غواړي چې هغه په خیریت سره خپل کور ته راشي. Yeshaya Rosenman, thank you so much for your time, and I hope you stay safe. Dear Manana. We will try to speak in Pashto very soon. As I know, you're trying to learn Pashto. Am I right? Okay, he's gone. Okay. Yeah, you're there. Okay, I couldn't hear you. As I said, I hope we can speak in Pashto one day, as you are very, interested in Afghanistan and Pashtuns. You're trying to learn Pashto. Thori. ډیره مننه thank you so much شایا خدا حافظ مهرباني ما سره خټک صاحب ډیره مهرباني او بخای زمونږ دا سیشن لګوګل شو شای سره راځو خپل هغه تاسو یو ور بیا ز غواړم چې موږ پوکای د کې ټو سټیټ سولوشن جواب تاسو اورید چې اسرائیل څه جواب ورته وی باغي و باسو خاول دوه ریاستي حل یا ترکیب باندې موږ تاسو پویول تاسو موږ پوولو ز غواړم چې لږ مختصر موږ بیا پوکای پوری دا لکه ماته اوس تاسو کړلو چې کله اسرائیل جوړ شولو نو هغه د پس ترننه پورې اسرائیل او فلسطینیانو او عرب هوادونو ترمنځ ډیر جنگونه شوي دي 1938 کې جنگ شولو شپږ 50 کې شولو
شپیتم کې وشولو 1993 کې وشولو 1988 کې وشولو 1982 کې وشولو 1988 کې وشولو 1999 کې وشولو 2000 کې وشولو کله انتفاضه بیا شروع شوله 2015 کې وشولو 2008 کې وشولو 2014 کې وشولو 2021 کې وشولو 2022 کې وشولو او یو ځل بیا د وخت جګړه روانه ده دوه ټولو کې تاسو وګورئ یو شی مشترک دی هغه دا دی چې دوه طرفونه یو وخت سره راغلي و چې د عرب او اسرائیل ترمنځ یو آزاد فلسطینی ریاست په حواله خبره وکړلې چې کم د ملګرو ملتونو یو فیصله هم دا چې په دې سیمه کې به یو فلسطینی ریاست جوړيږي او هغه اسرائیلی مشران هم د ته بالکل همیشه نه آماده وو او چې څنګه دلته کې تاو تاریخواله زیاتېدلو عرب او د اسرائیل ترمنځ هغه دوه طرفونه پوزیشنونه سخت کېدل شروع شول زماره کې ورسته سموده کې د دوه ډیر اهم کلونه دي چې کم باندې نظر وساتي یو د کال 2000 شلم چې کم دی نه 2000 کال 2000 چې کم دی غزهن کې وساتي چې کله هغه وخت کې د امریکای صدر بیل کلینټن او یاسر عرفات چې کم د فلسطینیانو مشرو او سره بیا یهود براک چې کم د اسرائیل وزیر اعظم هغه یې په کیمپ ډیوډ کې چې کم په امریکا کې یو صدارتي ریټریټ دی چې کم ځکه صدر خپل چوټیان تیروي هغه تل کې 2 هفتو پورې هغه بندي کړلو چې تاسو کې نه او د دې یو فیصله وکړي چې دلته یو پرمنه حل جوړ شي او تاسو پرمنه طریقې سره دواړه هوادونه ژوند کول شي دوه خبرې وشولې 2 هفته خبرې وشولې به هغه نه پسم خبرې روانې په دسمبر کال 2000 کې بیل کلینټن یو فارمولا مخه ترا واستلا چې کم ترلاندې په موجوده چې کم اسرائیل دی او هغه علاقې چې کومه مقبوضه دي دلته کې یو آزاد فلسطینی ریاست جوړېدلو یو فیصله تقریبا اوشواله په هغه وخت کې ډینیس راس چې کم د امریکای یو سفارتکار هم دی او هغه وخت کې په دوه خبرو اترو کې شاملو هغه دا وینا ده چې کله مونږه دې فیصله ته نږدې شلو چې بالکل یو آزاد ریاست جوړيږي فلسطینیان هم تیارو اسرائیلیان هم تیارو یو بلته کنسیشنز هم ورکول یعنی یو هغه هم ورکولو لکه زه ورکولو ځانته یو بلته چې آخر کې یاسر عرفات یو فیصله وکړه دا د امریکایانو وینا دا ډینیس راس چې مونږه فلحال د باندې اس قسم ته دستخط نه کوو بلکې مونږه نوې حکومت ته انتظار کوو ځکه چې په امریکا کې ټاکنې شوې په جنوري کې یعنی 2001 کې جورج ډبلیو بوش د امریکای صدر جوړیدونکو او د یاسر عرفات دا رائے وا چې مونږه کا انتظار وکړو کې دي چې مونږه د اسرائیلیانو نور کنسیشنز هم والو هغه نه دا فیصله هغه ورستو کړلا او هغه په نتیجه کې دا څه پاتې شولا بیا دویم چې کم لوی نتیجه ما تخکاری چې کم لوی هڅه شوې ده 2 سټیټ سولوشن یعنی آزاد فلسطینی ریاست په حواله سره هغه کال 2000 شلم کې و چې کله ابراهام ریکارډ شروع شول ګوري نه پورې تاسو ما جنگونه یاد کړل چې کم کې د سیمه هوادونه شاملو چې کم کې فلسطینیان هم شاملو او جنگ د اسرائیل خلاف بیا مونږه یو بل هغه وکټلو چې کم ځای کې نقبه لکه دا اوس د مونږ مرګري چې کم اسرائیلی خبره کوله هغه کې هغه اوس شیزونه ډیر مهم وکړلو او دغه تا غټکی تمام ستدي چې هغه نقبه په 1988 کې شوی و چې کله فلسطینیانو دا وینا ده چې کله اسرائیلی ریاست جوړ شول نو اسرائیل په زوره تقریبا د اسرائیل د نور نړۍ خلکو خیال دی چې 9 لک اتلک خلک فلسطین او باسل شول او د فلسطینیانو داوا ده چې 1.9 مليون فلسطینیان پکړواله مجبور کړل شول دا یو ځل بیا خبره مکه طرف ته روانه ده خو زه واپس دې طرف ته راځم دې باندې ورسته خبره کوم چې ګوري په 2000 شلم کې چې کله ډونالد ټرمپ دې طرف ته راغلو چې تر اوسه پورې خو اسرائیل او فلسطینیانو ترمنځ خبرو اترو په ذریعہ یو تړون کوشش شوه نو موږ داسې ولې نه کوو چې د عرب او د اسرائیل هوادونو چې د عرب هوادونو او اسرائیل ترمنځ چې کم تعلق ته هغه نورمالایز کو هغه په نتیجه کې د فلسطینی ریاست یو سیاسي تصفیه کسب لګوت نورم هموار شي ځکه چې تعلق به زیاتېږي کاروبار به زیاتېږي او هغه په نتیجه کې یو داسې سپیس به جوړیږي چې کم ځکه یو سولوشن یا یو حل راوته شي
او هغه په نتیجه کې تاسو وګورئ متحده عرب امارات او بحرین او نور هیوادونو اسرائیل ومنلو باقاعده رسمي توګه باندې ولته او اوس او بیا هغه خبره اوس روانه و د سعودي عرب او اسرائیل ترمنځ خبرو ته د لپاره اسرائیل وزیر ورسته سموده کې د سعودي عرب دوره وکړه او بیا سعودي عرب د اسرائیلي الوتکو ته اجازه ورکړه چې سعودي ایر سپیس یا د هغه چې کم فضا دی هغه په لار باندې سفرم کوي شي دا دومره حد پر خبره مخ ته لاړه و په دې امکان هر 13 ورځ زیاتېدلو چې سعودي عرب په هم اسرائیل پر رسمي توګه ومني او د په نتیجه کې اسرائیل په فلسطینیانو ته نوي کنسیشنز ورکوي چې کمپنیز کې کېدې شي چې ولار په دې دوران کې دا په خبر هغه نه پس دا ګو سټیټ سولوشن یا هغه په ریاستي حل چې کم نشانه نړۍ د سیمه کې دلو چې کم فلسطینیانو دلو او اسرائیلیانو دلو هغه د کاری چې هغه بل طرف ته لاړلو چې کم سفارتکاری دا هغه ورستو پادې شولا او خبره جنگ ته لاړله او چې کم مونږ چرته ولاړی دلته کې د قدمرګری یو سو ما په خیال ډیر زیات مهم ټکی یو هغه دا وایي چې د اسرائیل کې دا سوچ هر 13 ورځ زیاتی چې غزا فلسطینیان لري کړي د سینای ته کم ورسره یعنی یو صحرا دا د ایجپت د مصر پر چې الته د پلي غلې شي چې دا غزا موږ نه پاتې شي بدلته موږ یو کمپل کنټرول حاصل کو دا یو سوچ دی یو بل سوچ هم دی هغه ذکر هم د مرګ یو کړلو او هغه په اتفاق پته باندې هغه د دې چې غزا کې دومره زیات حماس کمزور کړل شي او غزا باندې اسرائیل اور سره بیا چې کم سکیورټي دا هغه به اسرائیل لاستوالي او چې کم ایڈمنسټریټیو کنټرول دی یعنی انتظامی امور چې کم دی هغه به فلسطینی اتھارټي تور کې چې کم محمود عباس رمل نه چلوي اوس دا یو پوسیبل فیوچر سینریو یا مستقبل کې داسې یو تګلارہ په اسرائیل کې په دې خبره کیږي اوس لوی سوال دا دی آیا اسرائیل چې کم سوچ کې او موجوده حالات کلا دا کې یو جنگ راوړي لوی کچه باندې خلکو خپل ژوند بیلل دي او مسلسل ژوند بیلی تو تریخواله ډیر زیات شوه دي آیا د په نتیجه کې دا ممکن ده چې اسرائیل مکمل توګه باندې په غزا دومره په اسانه قبضه کولی شي دا یو سوال دی دویم ک قبضه او هم کی نو آیا هغه ته دا معلومه ده چې د حماس څومره فوجي طاقت دی ځکه چې د اسرائیل او د غربي چې کم څومره بلکونه دي هغه تک یو دا رائے ده چې د حماس چې کم وګړي دي هغه خلک چې کم جنگیالي دي د حماس هغه شمیره ډیر شونه سلوي زره پر ویل کېږي او دویمه ده چې غزا چې کم دی د لاندې حقیقت سورنګونو ډیر لوی جال دی او زه تاسو ته د مثال د در کوم بنیادی صاحب چې کله ویتنام جنگو نو په ویتنام کې یو علاقہ و یو سیمه وا چې کم تقریبا 200 مربع کیلومتر ازمکه وا علاقہ وا هغه تکي چې کم ویټ کونګز چې کم د امریکایانو او د غربي هیوادونو خلاف جنگیدلو هغه ځمکه لاندې یو سل او شل کیلومتر لوی سورنګونه جوړ کړیو چې کم کې باغی د ورځې دنه پټو او شپې بروتلو او امریکایي فوجانو باندې به حمله کولې بریدونه وکولو امریکایانو ته ډېر نقصان رسولو او ډېرو خلکو نن هم دا رائے د تاسو نن باقاعده سیاحت زی جوړ دی اوس ځکه چې الته کې هغه تاسو ته هر تخای په غزا کې د امریکای او د نورو چې کم هوادونه دي دا غي خیال داده چې غزا کې حماس تقریبا 1500 کیلومتر لوی سورنګونه د ځمکې خطه جوړ کړی دي چې کم ملټي سټوري دي یعنی دنه ځمکې دنه هغه مختلف دلونو الته کې پرایو انفراستراکچر جوړ دا خبر رښتیا آیا اسرائیل جنگی لاره باندې خپل توګه په دې قبضه کولی شي او هغه قبضه سمر پر ساتل شي دغه چې د جنگ په نتیجه کې دومره زیات تاو تاریخواله زیات شوی دی چې هر یو فلسطینی ماشوم کې خپل ژوند پیلي هغه لس نوي د حماس یا هغه خلک چې کم د اسرائیل خلاف ولاړ دي هغه په حق کې جنگیالي پیدا کوي همدغه شانته په اسرائیل کې هغه بے ګناه چې کم د حماس د ګولو پناخ شویو هغه هم بالکل مکه سوچ التم پیدا شوی دي چې هغه اداره صحیح جنگونم ډیرو پکې د لار ادا
چې حماس بالکل لري کو هغه ډیر زیات یو دوه ریاستي حل چکم دی دا هغه امکان زه بالکل دا نه ردوم ځکه چې دومره ډیر جنگونه مې یاد کړلو په هغه نه پس بیا موږ دا مقالطه چې 1908 کې چې کم کیمپ ډیوډ اکورډ شولو چې کم کې اسرائیل سینای چې کم د پیننسولا د صحرا دا چې کم د ایجپټ یا د مصر برخه وا او اسرائیل 1908 کې بندا 3 کې په قبضه کړي وا هغه پرې خدلا نو جنگونه هم شوي دي خبرې هم شوي دي نتیجې هم راوتی دي زما دا رائے ده چې زه دا خو بالکل دا امکان نه ردوم چې ټو سټیټ سولوشن او سم پوسیبل نه دی یا د دې امکان نشته صحیح خټک صاحب وایم خټک صاحب ډیر زیات خلک پیدا خټک صاحب تاسو ډیر په تفصیل سره ز فکر کوم کداغه برخه زموږ لیدونکو اوردونکو ووري نو په دې مسله به ډیر په جوړه په شی او ځکه منس کې ما انټرپټ کولای تاسو نه چې دا خبره پوره شي البته د درې خبرې دا سيدي چې هغه کې لیدونکو اوردونکو زه به واړم چې موږ پوه کو او داغه د پاره د نقشه کرا کاګم په ټکو کې نو کچا ته یاد وي د پاکستان چکلا د 1990 نه مخکې کم پاکستان وو مشرقي او مغربي دا د غزې کې د فلسطین د دوه برخې چې دی په ویسټ بانک ځان لده او غزې تړانګ زده داسې دی په منځ کې اسرائیل دی او یو ویسټ بانک چې دی هغه یو خواته دی او غزې تړانګ بل خواته ده او بیا دا خبره چې تنظیم چې دی هغه به د محمود عباس سره وی حکومتي خو سکیورټي امنیتي تنظیم به د اسرائیل له پوس سره وی دغه شان تنظیم که هم مکمل توګه دغه شان نه دی خو ځکه ویسټ بانک ته مقبوضه بانک وایي دغه وجه دا ده چې تاسو ته لاړ شئ بیت حنون ته بودیس رام الله ته یا جبل زیتون نشاط چې څومره کم ته چې غونډې دا هغه علاقې دي نو الته واک خود فلسطینی اتھارټي یا چارواکو محمود عباس ته پولیسوم داغو دي حکومت هم داغو دي بلدیوم داغو سره دا ټیکس کلیکشن هم هغه کوي نوکري هم هغه ورکوي اسرائیلیان التزیم نه خو ولې ورته مقبوضه وي ځکه چې چیک پوسټ چې سمرم دی هغه ته تتلون کې هغه ټول د اسرائیل د پوسټ سره دی هغه چیک پوسټو به تیریږي ستا چیکینګ بکیږي ستانه به تاسو کیږي ستا کارت بل ټول کیږي کتر اوزي نه هم او کو نه اوزي هم دا غو سر چې کوم گاډي دی پاګه باندې سپین رنگ نمبر پلیټ لګیدلې وي د اسرائیلیانو سره چې کوم گاډي پاګه باندې زیړ رنگ نمبر پلیټ لګیدلې وي او دغه شان نور هم مشکلات او چیلنجز اغال ته لري ځکه ورته مقبوضه وي کدا سي غزا شي بیا باغې ته مقبوضه ول کیږي یو غټ چیلنج بوي هټک صاحب زه وخت احساس هم راته دی اسرائیل څنګه چې یشای ماته ویل ما په خپل په دوی شروع ځل تیر کړی دا خبره محسوسه ول چې وزیر اعظم نتنیاهو د واک حالت کې د مستقل واک پاک کړي دی او امریکا هم داسې ورته وي خو التبوي د سمودي لپاره او د ټو سټیټ سولوشن یا د دوه ریاستي حل په ځای باندې بل حل سره دا هم داسې کوم واضح جواب دی نه وای نو بیا کټو سټیټ سولوشن ډیفینټلی یقیني خبر ده چې اسرائیل ته دا منظور نه لبکیږي نړۍ خو غواړي خو چې اسرائیل نو کدا نه ویني بل څه اپشن بل لار شته چې دا جګړه پس طریقې سره راغونډ شي لږ مختصر راته وای بیا یو سوال زه په دې برامته شو خلکو باندې او د دې چې اډوانټیج یا ګټه اخلي دواړه فریقین هغه باندې کول غواړم ګوري لکه ماته ستویل چې موږ ته دا نه د پکار چې موږ دا وی چې امکان بالکل ختم شوی دی خو زه دا ضرور هم چې امکان معدوم کیږي څنګه ګوري چې کله 1998 کې اسرائیل جوړ شو نو د اسرائیل چوڑائی چې کم و یعنی وټ چې کم د ملک والا پلانواله چې کومه غا 9 کیلومتر او بس دا عمره باقي ټول ازمکه د فلسطینیانو نن څنګه دا نن تاسو ګوري دا تاسو خپل په دې سیمه کې ډیر ګرځیدلې د ما په خیال ډیر کم موږ ملګری صحافیان د سیمه ته دومره تفصیل سره تللی چې څومره تاسو تللی او ډیر خبر یې او تاسو د چیک پوسټونو ذکر هم وکړلو الته کې غیر قانوني آباده چې کم سیټلرز یعنی چې هم بهر نه راوستل شوی يهوديان الته آباد کړل شوی دي هغه په نتیجه کې غربي کناره چې کم ته وای یا ویسټ بانک هغه تقریبا ختم شوی دی رام الله دا بیا مینس کې پکې سیټلمنټس دي یا آباده دي بیا بل طرف تلار شي نو هغه د وجه نه اوس پیچیدګي ډېر زیاتې دي یعنی که اول خبره کېدله چې دا 1 کیلومتر علاقہ دا او دا فلسطینیان غواړي نو چلو جی مونږ تاسو ته دا پرېږدو او اخوا اسرائیل ته دا پرېږدو یا اسرائیل به دا مونږ لا پرېږدو نو په دې باندې خبره کېدله اوس پس کېږي اوس دا وایي چې دلته 1500 سیټلمنټس یعنی غیر قانوني آباده دي دا زه نه وایم دا ملګرو ملتونو وینات چې دا څومره آباده جوړې شوې دا غیر قانوني دي
او دغه چې نړیوال قانون در باندې تر اوسه پورې د یو سیاسي تصفیه نه دراوت نو په دې چې کم حقایق دي د پروشنۍ کې زه خدا وایم چې پیچیدګي ډېر زیاتې شوې دي او بیا یو ورکوټه ټکه د مرګري یو خبر وکړه چې کم سزا اتفاق کوم چې ګوري نو 2000 کې غزا نه اسرائیل وتلو او بیا الته ټاکنې وشولې او هغه ټاکنو په نتیجه کې حماس حکومت راغله یعنی ډیموکراټیکلی الیکټډ ګورنمنت نن دا خیال دی او د مرګي دا خبر هم کړل چې کار راماله کې یا ویسٹ بینک کې نن هم په الیکشن کېږي نو حماس یې الته ګټي اوس مسله دا هم دا چې کا تاسو د فلسطینیانو چې کم ریپرزینټیټیو جماعت دی یا هغه خلک دي چې کم فلسطینیانو نمائندګي داوا کوي هغه الته کې ډېر لوی سپورټ هم شته دي او دا هغه خلک دي چې کم اسرائیل منیم نه نو د وجه نه هم تاسو یو بالکل بند غلې ته رواني چې کم ځکه کا حماس ته طرفه خپل تګلارې بدل نه شوله اسرائیل د طرفه یو تګلارې بدل نه شوله چې کم کې دواړو هدف یو دي یو بل ختمول او هغه په نتیجه کې یقینا چې سهال نشي راوتله او فلسطینیانو حکومت واقعي ډیر کرپټ دي محمود عباس 2 کال نه دي اته کال نه دي 1915 15 نومبر 1915 کې دا پیدایش ده دا اته کالو مشر دي او هغه پویګیم نه او هغه سره هیڅ قسم ته هغه نشته چې دا کدا صفا د جن نشو پاتې وفات شولو نو دې نه پس په سوق د فلسطینیانو مشروي د پیلو د طرفه نو تک اغل تک هم ډېر لانجې دي نو زما راي کې دا ده چې سمره دا جنگ وګديږي سمره دواړو طرف ته خلک خپل ژوند پیلي هغه عمره تفریق تقسیم اختلاف او فرض زیاتیږي او تو سټیټ سولوشن لري کیږي ها خټک سی واخره تاسو ما د شان هم د تاسو کړو چې نزیو سل 15 نه زیات برامت شوی خلک د حماس په یا ونور وسلوالو په ولقه کې دي او جنگ بندي چې د 15 رستم داخل شوی دا په قطر کې مذاکرات دا روان دي سم ممکنه توګه باندې سیوا کې دي شي او په اسرائیل کې هم څنګه چې یشای ماته ویل ما خپل تل دي چې ډېر لوی فشار دی په دې لړ کې ډېر لوی موومېنټ ته یا تحریک ته چې داخله د کور تراوستل شي آیا دا یو وازنې تاسو دا وختي توکي په توګه باندې ویني چې د برامت شوی خلکو په بنیاد باندې به جنگ وګت شي او جنگ بندي ته دونی موافقه پورې غزول شي کنه د باندې اختلاف تاسو فکر کوئ چې بیا راتلې شي او دا جګړه بیا شروع کېدي شي زر ګوري جګړه دوباره شروع کېدو امکان خو تاسو بالکل نشي رد کولای ځکه چې جنگ د لپاره دواړه اطراف تیار جنگ هله ایساری کی چې کړه دواړه اطراف دې ته تیار شي چې نور جنگ نه کوو راځي امن د لپاره لار ولټو خو چې کله نتنیاهو په خپل دا اعلان کوي چې موږ به جنگ ډېر سختۍ سره جاری ساتو او بل طرف نه حماس هم دغه اعلانونه کوي نو بیا خو امن د لپاره لار پاتې نشوله او دا چې کم تاسو دا لکه پاز دی یعنی یو وقتی اور بند دی دا بالکل یو څو ورځې خو زیاتې دي شي دا امکان خو موږ نشو رد کولای هغه یو څو نه پس بسکی دا سوال خټک صاحب سوال جواب تاسو نشته صحیح خټک صاحب ما الته کډیر تاسو نه کړیو په اسرائیل کې یو تاسو مندام کړی چې محمود عباس ته خلک د اسرائیل ګډاګي ولې وای په انګریزي کې د لپاره ټکه پپټ ته ما ته په مجلس کې ناس خلکو جواب داو چې هغه مسکی شو ما وګونه نیخ کړی و چې جواب ورم غو چا جواب را نه ک دا چې نور خبرې هم ډېر دي چې هغه مونږ کړی دي دا غزه کې چې کم عرب دي په اسرائیل کې دنه مسلمانان دي دا خو سوچ څه دي بیا پاو کې توپیر څه دي په ظلمو کې مشرانو کې د غرنګا اسرائیل کې چې کم شمالي سیمې دي په ځانګړي توګه حیفا تل ابیب پای کې او په یروشلم کې د خلکو په سوچ کې څومره فرق دی په اسرائیل کې دنه په پارلیمان کې سلور مذهبي مسلمان ګوندونه څه سوچ لري په دې اپراتونکو پروګرامونو کې هم باسو کو ډېر مرواري خټک سي ماسره بلګری شي وي داسې معلومیږي چې تاسو سره په دې موضوع معلومات ډېر هم دي کړه هم دي او زموږ لیدونکو اردن کې به پراتلونکو کې بیا مغواړي چې نور ته پسند نه کو ډېر مرواري خټک صاحب ډېر مهرباني څنګه جواب شروع کې تاسو لوس کړو چې په اخر کې بزوزم د چمن پولیتا او د هغه ځای د پرلت یو کم سلوي خرج وشوي دا پرلت څخه روان دي چې پاکستان حکومت د دې پریکړې خلاف احتجاج وکړي چې دواړو خو ته خلک با اوس په پاسپورت سفر کوي د په خوا بشن چل بنوي د پرلطه نن د پښتون تحفظ موومېنټ بشر منظور پښتون مرغلو رسول مرګ هیګي د دوه خبريال نعمت سرحدي صاحب په خیر تاسو ستړي مسه بنیر سب جوړ په خیر ټول کتونکو اوریدونکو ته سلامونه وایم وعلیکم السلام پلندو ټوک اول د پرلط پاکل راته وای د پرلط سوق کوي ولي کوي لګ مختصر حال هغه لیدونکو اوریدونکو چې نوي خبر هغه په خبر کو
نه دي شوري ځکیږي په چمن سره د ښار کې دغه پرلط آل پارټیز تاجر لغړی اتحاد لخوا روان دي مختلف سیاسي کانفرنس مذهبي ګوندونو مشران ورته راغلي دي ټول یووالی ښکار کړی دي په دا پرلط کې دلته خلک د ورست رابل زیاتیږي دا پرلط څخه پر کوم ځکه باندې دي پر کوم سړک باندې شي دغه د چمن او سپین مولدک ترمنځ لوی لار ده پر دې باندې دغه پرلط روان دي ټول یووالی ښکار کړی ده کنه یوازې دلته لاروین سوي دي په لاروین کې ټول ښار وتلې دي او دا رکه د چمن د سیمې خلکو سکم بچان او د کشيانو لاروین هم وکړي دی غواړي سرحدي سب دی غواړي سو د ټولو دغه غوښتنه وسی پر چمن پوله باندې د دې د پاره او د سپین بولدک د خلکو د پاره یعنی د تذکره او د چمن د خلکو د پاره د چمن شاته کارت غوښتنه دی باید حکومت پاکستان ومني کچیر دی پاسپورت لاګو کوي پاسپورت خو مخکې پر دغه پوله باندې لاګو خو دی وایي واځي د دې د پاره کوم مشکل دا وخت جوړ شوی دی د دې روزګار بند شوی دی د دې د ژوند ټول چارې دا وخت پټه په ولاړ دي د چمن د آبادی د کلاودلا آبادی د ټول سیمو خلکو د دارمدار سدي پر دغه چمن پوله باندې د سپین بولدک د خلکو دارمدار پر دغه چمن پوله باندې دی دلته د لړسو روزګار به کوي خوريکش په خوريکشي به کوله یا نور سوداګری به کوله پر دغه پوله باندې خو د دې ټولو روزګار دا وخت باندې په کورونو کې پاکه د خپل بچانو د پارس دی کم خوريکي توکي دغه د نسرانی ولای اب سرحدي سے په دې موضوع باندې پاینده پروګرامونو کې تفصیلی بحث کوم از د دنیا مثالونه به ورکم لکه مثال په توګه کینیډا او امریکا دوه جدا جدا ریاستونه دي په یورپ کې او شمېر ریاستونه دي داسې په ایشیا کې افریقا کې اغلت ایست ایشیا ته چلاړ شو یا فار ایست ایشیا ته چلاړ شو آی کې داسې دي چې سوداګر په پولو باندې دغه لپاره ځانګړي کارډونه جوړ شوي وي یا ځانګړي اجازهتنامې وي چې هغه د پاسپورت د روزانه خودونه مبرراوي او هغه کاروبار لپاره ګټور وي پاکستان ولې پاسپورت شرط لازم کوي او څنګه امکان لري چې ماشومان هم پاسپورت ځکه چې بده کې ماشومان هم شامل دي خزم شامل دي مشران هم شامل نور باسو پکو منظور پښتون ته پوسټ راځم تاسو سره شاید تقریر مو ورزلې دی خو په دې یو کم سلوي خو کې د پرلط غټ غټ سیاسي ګوندونو مشران هم درغلي دي راته داسې یو ټایم لاین خو دې شي ورکوټه غونته یعنی یو تصویر چې کله څوک درغلل او هغه هم د پاکستان نه دا غوښتنه کوي چې پاسپورت شرط دی بیرته واغستل شي لږ مختصر سره دي بالکل د پښتونخوا ملي پارټي مشر محمود خان اڅکزی ورته راغلی بیا د دې ډیلی سیسکم بیل سوی د خوشحال ډیلی مشر خوشحال کاکړ ورته راغلی د عوامي نېشنل ګوند امیر در اوتی ورته راغلی سینیر نائب صدر دغه ورته راغلی دغه پرلته دغه رقم د انډیم مشر محسن داوړ سو هغه د کوټ څخه واپس کړل سو د پرلته نه پریښول سو علي وزیر ورته رالو علي وزیر برته د خاطلو سي په ډیر اسماعیل خان کې ونیول سو الته در قانوني دوسیه لاندې راغلی دا رقم منظور پښتون د دینن ورته راغلی دته د وینا وکړل کومش دغه خلکو سکم مشران چې دغه پرلط راغلي دي ټول د خبره کړې د پر دغه ډیورنت کر شباني آباد قبایلو د پاره دلته پاکستان ورته پوله وای خو افغانستان وسوم د ډیورنت پرځ کر شوای د داول پر دغه پوله باندې سکم خلک آباد ټول اکثره پښتانه دي کلرڅ د بلوچ آبادی کې راځي پر دغه ځبنه خو د بلوچ آبادی ستغه طرف ته د علمن لوري ته دغه غیر آباد ده ټول د پښتني سیمه آباد ده پر دغه ځبنه د خلکو دارومدار پر دا باندې لکه تاسو کوم خبره وکړه لسی د دې د پاره دي خو شناخته کارت کوم راواخلو شناخته کارت بالکل د انټری کوي پر دا بارډر باندې د تذکره انټری کړل د پر دا بارډر باندې په دغه باوجود پاکستان حکومت دغه پریکړه واپس واخص سیاسي پاسپورت زیو راځي سرحدي صاحب په دې بدورم باس کو دا پښتانه کانفرنس ګوندونو تاسیسات کړل محمود خان اڅکزی صاحب امیر حیدر هوتی صاحب علي وزیر یا داسې نور مذهبي ګوندونه چې په دغه سیمه کې سیاست کوي لکه جمعیت العلماء اسلام جماعت اسلامي یا بلوچ ملتپال اغم درغلي دي کړي درغلي دوم خبرول شي دا حقیقت سره د شدید جمعیت العلماء اسلام صوبای مشر مولوی واسع صاحب ورته راغلی دی د جمعیت اسلامي یو هیئت ډاکټر عطا الرحمن په مشرۍ کې هغه ورته رالو د ته وینا وکړل خو یو کس چې د حق دو تحریک څخه مشر دی مولانا هدایت الرحمن د گوادر سره تعلق لري د غسیم بلوچستان سیمه څخه دی هغه راتلو هغه په کوټه کې هغه راوګرځي هغه دغه پرلته نه راخو شوی کومش دا وایو دا وخت ټول د پښتانه د مذهبي ګوندونو د کمپرستو ګوندونو د ټولو مشران غلي کڅ هم ورته راتلو نه دی ورته پرېښه هغه بیل خبر د حکومت نه دی ورته سره پرېښولې دغه ټول ورته راغلي دي د سره دغه یواله د کړی دي ټیک دا یو راته بل منظور پښتون ته راتګ نه مخکې ما سره بدري سلو منټه پاتې کیږي د پبلک د اولس موډ یعنی دا غو سوچ سره دا بده کې مستقل مزاجي لیدل کیږي یعنی دا یو ټله فیصله دا کناغه د منځلار هم پکې امکانات شته دی او دا هم که د حکومت فشار راشي د خلک بیرته ستنیدي شي د خلکو څلوي خرجو کې بتا
معلوم کړي چې موډ یې سره سوچ یې سره دې ورست رابلي د خلکو کې د خشم د جوش کومه دغه ورست رابلي زیاتیږي کوم د اول ورځ ودا پرلته وګورو د اول ورځ څخه تر نن در نه درشي ورځ پورې د خلکو جوش جذبه غره کم کې لیدل کېږي سهار راسي د غرمې تر 12 میوه بجې پر دلته ناست وي تقریرونه اوري بیا ماپشن برته ورته راسي بیا د خلکو خیمه لګولې دي لکه څنګه چې کتون کې لدای سل ته خیمه لګېدلې په داخمو کې به د شپې خلک ورته ناست دي د پرلته پر ځای باندې هغه کم جوش جذبه د خلکو سوچ د خپل مطالبه لپاره قوي دي او سرحدي سب کزه درلم دواړه بورزو یو ځای دغه ځای ته چوغورو بهرال د دې امکان نه نشه د خاصه موبایل یو منظور پښتون څنګه تاسو غنن درغله هغه سو ویل تاسو خبرې کړې دي دغه تقریر کې د نورو په پرتله څه فرق وکنه هغه ماغشان خبرې کولې کم چې نور سیاسي مشرانو کولې 2 منټه کې به خبره ختمه ټوله دایسو بنيري صاحب منظور پښتون نن یو خبره وکړه چې د انګور اډې آل کرا واخلې کده غلام خان بارډر آل را واخلې د پولي کده نواپاس آل را واخلې کده خرلاشي آل را واخلې ان په ټول سیمو باندې د یو جامع یو دغه تجزیه پیش کړل پر دې باندې په لوکونو خلکو کم روزګار دي پر د پولو باندې څنګه د پاکستان را ګرځولې دي قبایل را ګرځولې دي خپلوان ته نه پرېږدي پر پاسپورت پر ویزا باندې د یو خاکه پیش کړل پر دې باندې د لوکونو انسانانو روزګار خدا ولاړ د بین ولاړ پر پاسپورت سو یو خبره دا وکړه بل دا وکړه په پنجاب په سند کې سکم ریډبانان دي کم اته پښتانه دي دغه روزګار سره بسته دي هغه هم دغه بارډرانو باندې وجې د سکم سامانونو اموال نه رسیږي هغه دا وخت متاثر دي دا خبره دا وکړه بل د کډوالو په حواله مین ټکی دا وکړي چې پاکستان د هڅه وکړي چې د 2 میلیون افغان کډوال د په زور شړي افغانستان ته دا د دې سیمې د پښتنو او د افغانستان د پښتنو ترمنځ د نفرت پیدا کول غواړي دا سره بیلول غواړي دا هم ډیر غټه مهمه خبره ده نن وکړه دا او بل دا ولس کچیر پاکستان دا نه مني زه د خپلم دلته پاتې کېږم زه په د پرلط کې بس خپل بستر ما راوړې درغه سات پر بزک شنم سستاسو دغه مطالبه حکومت پاکستان نه منلې سمدا حسرادي سب د یو ځل بیا غواړو چې دا ضروري شامل کو د پاکستان حکومت ولې دا فیصله وکړه چې د پاسپورت شرط لازم کې وس په خوا ولې نه کې دا وسی ولې وکړه څه دریځ او دلیل ویلې پاکستان حکومت یو خبره کوي چې د ترګریس کوم بریدونه سوي دي په بلوچستان کې سوي دي په پاکستان په نورو سیمو کې سوي دي هغه اکثر کې دلته چې د کوم ډیټا راځتلې دا هغه کې وي د کډوالو د افغانانو لاس دی افغانان په دې کې مطلب د خود د زامرګي بریدونو یو خاکه پیش کړ سپینځي شاخه بریدونه سوي دي په دې بریدونو کې څوارلس کې افغان کډو افغانان لاس درلودي افغانان کې دغه سوي دي بیا د جوب عمله دی پیش کړی د جوب په چاوني باندې کوم برید سوي دي بیا د مسلم باغ کوم برید سوي دي پر دې باندې ډېر ډلېز بریدو هغه کوم افغانان دي یاد کړی د پدې کې افغانان یادېږي د داوای پاکستان حکومت داوای دغه لارو بغیر پر تذکره باندې تر اوښتي دي پر تذکره باندې راغلي دي خو دلته دغه بریدونه کړی دي ځکه موږ خپل پاکستان امنیت خو کول غواړو دغه خلک پر دې لار باندې رانسي ځکه موږ پاسپورت پر دې لاګو کوي اوس کو دې ټکی ته وکتل سي دغه خلکو او د عام خلکو د کاروباریانو د روزمره تک راته خلکو د دې سمدا فرق ته غډیر واضح دی چې لیدل کیږي پاکستان مخکې د دې سمدا زه یو څو ټکي په دې موضوع نور ول غواړم خولې ورکوټې دما سرحدي سب ډېر مهرباني ما سره ملګری ډېر مهرباني په دې بحث کې چې تاسو کومې خبرې وریدي دا د ملمنو خپل نظر وو دا د وایس اف امریکا یا د امریکا د حکومت نظر نه وو ځنی نقادان دا خبره کوي چې د پاکستان د حکومت ځنی انډیوالان یا ملګری چې د طالبانو مشران پکې شامل دي په کوټه کراچۍ لاهور اسلام آباد او پیښور کې ځمکې کاروبار لري هغه لپاره به هم دا شرط وکړه په دې وجه ته بیا باس کوو نن خبرونه کې بخره غواړم په فیسبوک باندې ستونزه وا تاسو ته مونږ خو دل شو خو ځنی برخه به په فیسبوک باندې شامل وو تاسو کې خبرونه پوره زه رحمان بندره تاسو ته اجازه خپل خیال ساتئ